دوستانو لکه څنګه چې ګورئ راغلي یو نن په ډلبي کې یو زه یم او حمید اغا دی نو د دې ته مو اشپزي شروع کړې ده د خیر سره کړایي مو پخ کړې ده که څنګه مرګ کړایي پخ کړې خاص د فرمایشي دی کړایي خوره دی د کړایي سخته خوښېږي دوستان نو لکه څنګه چې ګورئ بس نو یو پر پخېدو د خیر سره زه به ګورم داسې ویې ګورئ دوستان نږدې څخه دوستان کړایي بس اماده د خیر سره دغه دی زه مې سره واړوم راواړوم د چرګ کړایي ده ډېره خطرناکه نو تقریبا لږ وخت پاته دی چې دا خوړو ته اماده کېږي دا د ګاز ډبه ده بس نو بیرته مې شټوپنۍ مې راوړي دي نورې شټوپنۍ چېرته دا خلای شي چای ورباندې جوړ شو دغه دی معروف هغه قرار ناست لکه د خوا شخړې شتلې دا ښه معروف هغه دا اوبه وګورئ شاوخوا اوس هم کړایي اماده شوله دوستانو غاب ته مې واچوو غاب ته مې واچوو د ګاز ډبه بنده کړو بالکل دا آماده ده ها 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 ډېر ښه راغلی ده خوندور راغلی ده نو موږ اوس غاب ته واچوو د خیر سره هغه دوستان چې کړایي خوښېږي او زموږ څخه لرې دي نو بس تاسې په ویډیو کې وګورئ مزه یا خوند ترې واخلئ کړۍ زیاته ده دوستانو بس نو دغه موږ ویوارې دا وخورو وروسته هغه څخه بیا نور دغه کړو واچو ګرمه کړایي زه به د سر بسته کړم د بخار دیګ دا به دیګ کېږدو زه منظمه د خیر سره کړایي چې ګورئ د معروف هغه سره په څنګ کې شته معروف هغه درنه معرفي ده کړایي مې درولله نو موږ بس ډوډۍ راوړې ده افغاني ډوډۍ ده یارانو دا معروف هغه صدقه دا ده دا دې ډوډۍ ده دا دې خوږ ده دا افغاني ډوډۍ ده دا نور به وسله شي سړه نه شي ښه نه شي عوام یخه ده خوږ په راکړه واچوه چې څوی نه شي هوا یخه ده هوا یخه سره پکې دا صدقه معروف هغه مزدار روز مخوری نه ده زه ګورم څنګه د خوندور راغلی که نه ده راغلی بسم الله الرحمن الرحیم تینا وګوره خوره موږ وسل بسم الله وعلى بركة الله واه ثانك يو دا ویو ګوري دوستانو